बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देर मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी कमो चे दे महफल त तशरीफ़ रोड़े और दमादा रिटायरमेंट पर सिलसिला के दक्कली मुअज़्ज़िज़ीन और चिकम नौजवानान दी दमीन इजहार होगो द गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल अकबरपुरे ज़िला नौशहरा हाजी जावेद खान प्रिंसिपल गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल अकबरपुरा जमा डेर मुहतरम ख्वगो बच्चों और स्टाफ मेंबरान चिकम जमा और क्या गम बची दी डेर कदरदान स्टाफ हो जमा गुलालो बच्चों कमी किश्तई द अरमानुनो चरता डूबा नशवा कमी किश्तई द अरमानुनो चरता डूबा नशवा तरा तगोरा चखपल मंजल तसंग रसम 16 नवंबर 1983 के जमा अपॉइंटमेंट ए सिटी टीचर गवर्नमेंट हाई स्कूल सुड़ी जुबाला पिशावर के चे उशो चूंकि टीचिंग जमुंग द फैमिली दहर द गोरना योदवा टीचरानो मजहबी और इल्मी खानदान देनो द टीचिंग दा शोबा यकीनन मा द पारा डेर बेहतरीन वा चे मा इंतखाबों को जमा मशरानो दे इंतखाबों को कल च जबरती शुम द 18.5 साल जमा उम्र हो और उस चिकल रवाने नो नन जमा 60 साल बराबर शु द उम्र लिहाज सरा और 41 साल 5 माह और 15 दिन जमा सर्विस शो चिकला मात्रा सुमखी और शेर उलस्तो दा शेर जमा 16/11/1983 ना पजहन के प्रोत हो चिज़ कम शुबे तरालम और कम जिम्मेवारी जमा हवाला शुआ का जुन वफाओं का सेहत भी और जुन वफाओं का जमा चिकम मंजल ले जमा चिकम इरादी दी और पकमा जज्बा चीज़ दे एजुकेशन तराले का जुन में वफाओं का इंशाल्लाह जमा चे कला का जुन भी और रिटायरमेंट हुई और जद अखपल गुलाली बची गोरम चदवी पख पोस्टों में बांधे बवी दा जमा के ख्यालो उलमा बवी स्कॉलर्स बवी दुनियाली लिहाज सरा दा दिन लिहाज सरा बा बेहतरीन शख्सियात भी अमन और द सुकून और द खुशहालो पैगंबरान बवी नदा बमादा पारा यो खुशहाली भी और गमाखपल फराइस पर सही तरीके से पूरा नकल माँ सिर्फ वक्त ज़ाया को और माँ सिर्फ दा जहन तलाव अस्तल चीज़ें और टीचर मौज़े पे तनख्वाह अखलम और बस दा जमा कर दे नज़ब यो कामयाब इंसान नहीं माँ नन चमा दा स्तासु मीना होगा द आवाम मीना में होगा चिकम मलगरी जमा दी या कम और स्टूडेंट्स दी कम चे एजुकेशन वाला दी मलगरी प्रिंसिपलान साहिबानू और द कमो इजहार चिता सुकड़े वे नो मातनन द दे शेर मंजल मातरोर से दो तरा तगोरा चिज खपल मंजल तसिंग रसम नो दा आखिरी जुमला द शेर चे दा नन मा द पारा द कामयाबी द टोलना घटा जरिया दा जो बुनियादी तौर बांधे हिस्ब नाइमा यो आजिज इंसान है यो कमज़ोर इंसान है वो मुआशरे की तासुमा पे जनाई जमादा कमज़ोर त्या जमादा आजिज़ई खुद कम शुबे सर जमा ताल्लुक दे दा शुबा डेरा अजीम दा अल्लाह ताला मेहरबानी का हिम्मत दनूर टीचरान पशांत मात इमरा को और माखपल सफ़र शुरू को जमा जहन के द शुरू नमदा का खबर दी चे
زه تاسو یعنی ماشومان د کتاب چنجې جوړول نه غواړم کو کریکولر ایکټیویټیز د عملی زندگی دپاره تیارول بهترین مسلمان بهترین خدمتگار بهترین محب وطن د معاشره بهترین خدمتگار چې موږ ته پیدا شي دا بهترین سرمایه د موږ دپاره زما زړه نن اطمینان هم کوي خوشحالیم ده مانه ګیر چاپېره چې کوم ولاړ دي زیات تر زما بچي دي زما بچي او انشاءالله یی به زما خپل دو زامن هم دلته کې ولاړ دي محمد نعمان او محمد سلمان دا د ټیچینګ نه مخکې تاسو زما بچي وای سټوډنټ وای ما نه یو انټرویو کې تپوسه شو چې ستا څومره بچي دي ما ورته وی په زرګونه باندې دي هغه زما د ټیچینګ نه خبر نه و د ټي وي یو انټرویو وه بیا ما ته نه بچي دي څومره دي ما یې په زرګونه دي له خیره او د چا چې کوم ارمان په دنیا کې د کم د یو پلار ارماني زوی مې ډاکټر جوړ شي د یو پلار ارماني زوی مې انجینیر جوړ شي زوی مې پولیس افسر جوړ شي آرمی ته لاړ شي دینی سکالر جوړ شي دا یو یو ارماني د چا پوره شي او د چا پوره نه شي زما دا ټول ارمانونه الله پاک پوره کړي دي ځکه چې زما ټول شاګردان له خیره هر لحاظ سره په بهترینو چوکو باندې کني نو د بهترین خدمتګاران دي دا زما یقین مخکې مو اوس هم دی چې زما بچي کوم سټوډنټس چې کوم یی دا زما د خپلو بچو نه ما ته ټول ګران وي ځکه چې مخکې تاسو ما ته میلو شوي الله راله دا بچي رسته را کړي نو زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم زه ما سره الفاظ نشته چې زه ستاسو شکریا ادا کوم ما نور اسم نه دی کړي که یو کوشش مې کړی وي د معاشرې او د سکول د بهترۍ دپاره ادارې بهترۍ دپاره د معاشرې د بهترۍ دپاره که کوشش مې کړی وي نو بس هغه به تاسو ته پته ما ته پته نه لګي زه نه یم چې ما خپل ذمواري په ښه توګه پوره کړې ده خو ما پرون هم ستا ته دا خبره کوله چې قصدن عمدن ارادتن ما به عمر کې د سټوډنټس وخت نه ضایع کړی د هغوی کردار به مې نه خراب کړی او کوشش مې کړی دی دا زما یو خپله جذبه وه خپل ارادې مې وې د 16 نومبر کې چې زه برتي شم بیا ورپسې دسمبر لاړو د دسمبر چھٹیانې چې ختمې شوې په ګورنمنټ های سکول سوړیزي بالا کې هغه هم ډېر ځپلي ماشومان وو نو ما فوراً بعد دا زیرو پیریډ شروع کړو دا زما خپله یو جذبه وه او د الله کرم دی چې هغه سفر ما خپل کوشش کړی دی او 29 اپریل 2025 گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول اکبرپورہ په نهم ای پورې ما هغه په نوم پورې هغه پیریډ اخیستی دا زما دې باندې نه په چا احسان و نه په تاسو نه په پرنسپل او نه په نورو بچیا بهترین انسان جوړېدو دپاره بهترین مسلمان جوړېدو دپاره چې کوم زمونږ تعلیمات دي ټیچرانو صاحبانو علماء کرامو د اولیاء کرامو وخت په وخت مونږ تاسو ته ډېر نصیحتونه کړي دي که تاسو په هغې باندې عمل وکړو او زه ګورم یا نور ټیچران ګوري چې تاسو په دې باندې عمل کوئ د معاشرې بهترین خلک یئ نو دا به زمونږ د څومره چې د زندګۍ نچوړ دی د نصیحتونو مونږ به ته به خوشحالي میلاویږي زما چې کوم د پروګرامونو په اخره کې زه کوم شعر وایم دا د خپل دین دپاره د خپل ملک دپاره د پاکستان دپاره د خپل ادارې دپاره ماشومانو تاسو دپاره ہر چا دپاره सदा फूला रहे या रब चमन मेरी उम्मीदों का सदा फूला रहे या रब चमन मेरी उम्मीदों का जिगर का खून दे देकर ये बूटे मैंने पाले हैं। डेरा बनाना वस्सलाम।